بلکې ښځو سره دومره ظلم روان دی چې زمونږ د علاقې نه تبلیغیان تلي وو غالبا د 1992 خبره ده 1990 کال تبلیغیان تلي وو نو امریکا کې یو هوټل کې ناستو روټۍ خوړله نو خو ټول کافران دي د عیاشۍ شوقین دي وایي مونږ هوټل کې روټۍ ته کېناستو دې وخت کې یو ځوانه زنانه یو جینۍ راغلله او هغه خپل مخصوص لباس د ګډا اغوستی دی او سټیج ته د هوټل کې وختله او مونږه ناستې روټۍ خورو دا ښځه چې ده دا ګډېږي او دا خلک ورته ګوري هوټل کې خلک روټۍ خوري چیس کې او روانېږي هغې ته $1 $2 د خپو ته ور واچوي غیر اوچت کې جیب کې واچوي خو دا دمه چې دا په دې خپله ګډا کې کله کله موږ ته راوګوري زموږ د ګیرو ته زموږ د پټکو ته زموږ د لباس ته موږ سره په لاس کې تسبیح دي او موږ په کومه طریقه باندې چې روټۍ ته ناست یو او په کومه طریقه باندې خوراک کوو نو دا زنانه چې دا ډمه د انګریزه دا وایي د دې ګډا په دوران کې موږ ته راګوري او موږ یې ټارګېټ کړي وو خو چې کله وایي دي دا خپل رقص او دا ګډا ختمه کړله ستړې شوله موږ ته راغله وایي موږ ته راغله او خپلې طریقې سره ستړي مشي وکړل وایي چې کوم ملک یې د پاکستان څه کوئ موږ خو مسلمانان یو تبلیغ ته راغلي یو د څه دعوت ورکوئ د الله جل شانه د وحدانیت د رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسالت د قرآن د دین اسلام د حق دین دعوت ورکو خو وایي ما ته ویل چې ستاسو په دین کې ښځو ته حق ټیک میلاو شوی دا خلک خو وایي زمونږ خلک زمونږ کتابونه چې مسلمانانو ښځو ته حق نه دی ورکړی و مونږ ویل چې اوس موقع برابري اوس صحیح خبرې ته دی لاس واچو او ټیک ځای چې دی راونیو وایي مونږ ورته ویل چې ښه دا تا چې دومره وګټل تا څو روپۍ واغستې دی ویل ما مطلب دا $10 پیدا کړل ولې ته ګډېږې څه چل دی ورونه دې نشته پلار نشته مور نشته وایي شته ټول شته هر یو د خپل کار پسې وځي وایي که زه چېرته هر سهار رانه شمه او دلته دا رقص او ګډاګانې ونه کړمه نو د هغې ورځ زما تشه ځي او ما ته بیا روټۍ نه میلاوېږي زه به چېرته د چا نه سوال کوم بس دا زما مزدوري ده زما کفیل نشته پلار زما ذمواري په دې ملک کې نه ده اخیستې زما رور زما ذمواري نه ده اخیستې زما مور زما ذمواري نه ده اخیستې زما تره زما د رزق او د روټۍ ذمواري نه ده اخیستې دا زه خپله ځان ته ګټم او دغه رنګې روزانه نوی نوی لباس کوم نوي نوي ډیزاینونه برابروم خلک ځان ته راماتوم او هغوی ماته په دې رقص او ګډا باندې پیسې راکوي خو یو مو ورته ویل چې غوږ شه اسلام ښځې ته دا حق ورکړی چې ستا غوندې ښځه دا به په کور کې ناستی کومه پورې چې د پلار په کور کې پلار به په ګرمۍ کې په یخنۍ کې ځي دیړیانې به کوي مزدوریانې به کوي او د ژوند ټول ضروري اسباب دا به خپلې لور ته کور ته راوړي او دا به لور مور دا به ځان ته پخی دوی به خوراکه کوي لباس کپړې دا به پلار راوړي د پلار ذمواري ده پیزار چپړې سینډل ستا دا ستا په اسلام کې ستا د پلار ذمواري ده تا ته به راوړي ستا لوپټه ستا څادر دا ستا د پلار ذمواري ده په اسلام کې دا به تا ته راوړي ستا د تعلیم څومره خرچه چې راځي دا ستا په پلار باندې ده ستا پلار به دا تنخواه ورکوي ستا د تعلیم وایي دا په ژړا شوه او ما ته وایي چې ما ته دا دین وښی وایي نو هغه ښځه په هغې ځای باندې مسلمانېږي هغه ښځه په هغې ځای باندې مسلمانه شوله چې اسلام ښځو ته حق ورکړی کافر به ښځو ته څه حقوق ورکړي زه خو شپه ورځ ګډاګانې کوم او که ګډا مې ونه کړه او رانه مس شوله نو زه په هغې ورځ باندې په هغې شپه باندې وږې پاتې کېږم وایي موږ ته ویل چې دین خو اسلام دین دی چې د ښځو پکې مزې دي زه هم د خپلو خویندو ته ویم د مسلمانانو خویندو ته کافر هم ګورې صرف د کوره راوباسي او بیا در باندې پړلی در اچوي چې زه په کوم خوا باندې ځي